Number one, WHO, who, soak. The who matlab de, soak. For example, who are you? The soaky. Who are you? Matlab idare, che the soaky. Hul tada khabar paya sat zyatar kasan, the who or the how pa darmiyan ki confuse. The who matlab de, soak. Khuda how matlab de, sanga. For example, sanga che mata so suel, who are you? मतलब है तसोके हो कचर तसोकता उस दिसी हुई how are you नो मतलब है तसंगे कच्चा तवायल वाले चित तसोके नो अर्थ बोले who are you कच्चा तचर तवायल वाले चित तसंगे इस तबियत सिंगे दे तबरे उस सिंगे ना व्यवहार तवाय how are you तसंगे who is he हवा सोक दे who is he हवा सोक दे हवालक सोक दे how is he हवा संगे दे whom चाता whom whom देरे मतलब दे चाता for example for whom did you buy it दाता द चार पारावागस्तो for whom did you buy it for example यो कस दे मोबाइल वर्सर लास करे या बल से वर्सर लास करे अतास वर्त पे इंग्लिश की दिस वाल वाले ची दाता सर चिस्से पलास करे दारे द चार पारावागस्तो नतास वर्त वाले ची For whom did you buy it? The home matlab de, the cha da para, ya cha ta. To whom did you give the money? Ta paise cha ta warkri. To whom did you give the money? Ta paise cha ta warkri. Which? The which matlab de, kum yo. Ma pukhto ke che munga wayu, sta kum yo pakar de. Kum yo dar tarawalam. Pa English ki da gaya da para da ga labs istimali gi, which? For example, which one? Come yo. Which one? Come yo. Which one do you like? Sta kam yo khwakhde. Which one do you like? Sta kam yo khwakhde. Which color do you like? Sta kam rang khwakhde. Turk spin. Which one is good? Kam yo khade. Which one is good? Yani kam yo khade. What? W-H-A-T. Nari matlab de? So. What did you say? Tasu wail. What did you say? Tasu wail. What's your purpose? Sta sa maqsad de. What's your purpose? Sta sa maqsad de. Why? W-H-Y. Nari matlab de? Wali. Pa pukhto ki chamunga wayu. Wali. Pa English ki wal ki gi? Why? Urdu ki wal ki gi kyun why did you tell him ta hagata wali wail why did you tell him ta hagata wali wail why didn't he tell you hagata ta wali una wail why didn't he tell you matlab idar che hagata ta wali una wail my zama kal chi munga wai chu da zama re In English, we have to use my. My pen. Zama pen. This is my. And if you want to use my pen, you can use my pen. Like for example, this is my book. Da zama kitab de. Our. Zamung. This is our house. Da zamung kor de. This is our house. Da zamung kor de. There. Da hagui. The their matlab de the hagui. That is their house. Haga the hagui kor de. That is their house. As singachi. The as matlab de pukhto ki chumunga wayu singachi. For example, as you know, singachi tata patada. As you know, matlab dare singachi tata patada. At first, Pashuroki. At first, Pashuroki. It was difficult at first. Pashuroki hoda dir mushkilo. It was difficult at first. Very sentence matlab dare chi Pashuroki dakar mushkilo. I didn't know at first. Pashuroki mata patanawa, mata malumatnu. I didn't know at first. Yani Pashuroki zanna pohidam. I did not. Yeah, I didn't know first. At most,
زیاد نہ زیاد. The at most مطلب دے زیاد نہ زیاد. For example, at most 2 hours. زیاد نہ زیاد 2 گھنٹے. At most 2 days. زیاد نہ زیاد 2 ورځې. At most 2 years. زیاد نہ زیاد 2 کالا. After. The after مطلب دے نروستا یا نباد. پردو کی ویل کی کے بعد. For example, he came here after 2 years. یعنی هغه دلته 2 کاله بعد راغی. He came here after 2 years. هغه دلته 2 کاله بعد راغی. I came here after 2 years. زه دلته 2 کاله بعد رالم. یعنی 2 کاله چې تیر شو د هغې نه وروسته زه دلته رالم. مخکې زه نوم راغلی یا په دې 2 کالو کې زه نوم راغلی. اګو نه مخکې. لکه په پښتو کې چې مونږ وایو 2 کاله مخکې، 3 کاله مخکې، نو په انګلیش کې د هغې لپاره دغه لفظ استعمالیږي اګو، اے جی او اګو. فار اگزامپل 5 ایئرز اګو، 15 کاله وړاندې یا 15 کاله مخکې. 5 منټس اګو، 15 منټه مخکې، 15 منټه وړاندې، یعنی 15 منټه مخکې هغه ووتو لاړو. دی هاف شیفټډ دیئر 5 ایئرز اګو، یعنی هغوی 15 کاله مخکې 15 کاله وړاندې کډه وړې ده. دی هاف شیفټډ دیئر 5 ایئرز اګو، هغوی 15 کاله مخکې د دې ځنه هلته کډه وړلې ده. آلریډي د مخکې نه، لکه پښتو کې چې مونږ وایو د مخکې نه دا کار داسې و، د مخکې نه ماته پته وه، د مخکې نه هغه ته پته وه، د مخکې نه زه په دې باندې پوهېدم. په انګلیش کې د هغې لپاره دغه لفظ استعمالیږي آلریډي. فار اگزامپل آی آلریډي نو، ماته د مخکې نه پته ده، ماته معلومات شته، ته ماته مو وایه. که چېرته آی آلریډي نیو شي، مطلب دا دی چې ماته د مخکې نه پته وه، ځکه چې نیو د نو سیکنډ فارم دی. دے آر آلریډي انفارمډ، هغوی ته د مخکې نه پته ده. دے آر آلریډي انفارمډ، یعنی هغوی ته د مخکې نه پته ده، هغوی ته د مخکې نه معلومات شته. الانګ ورسره، د الانګ مطلب دی ورسره، یعنی خپل رور سره، خپل پلار سره، مرګرو سره وغیره. فار اگزامپل آر یو کمنګ الانګ، آیا ته هم ورسره راځې. آر یو کمنګ الانګ مطلب دا چې آیا ته هم هغوی سره راځې. الانګ ود مای فرینډس، خپل ملګرو سره. الانګ ود مای فرینډس، خپل ملګرو سره. فار اگزامپل تاسو څوک رینګو کې او پوښتنه درنه کوي چې تر چا سره راځې، نو ته ورته ویل غواړې چې زه د خپلو ملګرو سره درځم، نو ته ورته داسې ویلی شي الانګ ود مای فرینډس، خپلو ملګرو سره. اګین دوباره یا یو ځل بیا. ټرای اګین، یو ځل بیا کوشش وکړه. ٹرائی اگین یعنی یو ځل بیا کوشش کا. د ٹرائی مطلب دی کوشش، د اگین مطلب دی دوباره. ڈونٹ آسک می اگین، زمانہ بیا پختنه ونه کی. ڈونٹ آسک می اگین، د آسک مطلب دی پختنه کول، او ڈونٹ آسک می اگین، زمانہ بیا پختنه ونه کی. ونس اگین یو ځل بیا. ونس اگین په پښتو کې چې مونږ وایو یو ځل بیا، یو ځل بیا دا کار داسې وشو، په انګلیش کې د هغې لپاره استعمالیږي ونس اگین. فار اگزامپل هی وینټ دیئر ونس اگین، هغه یو ځل بیا هلته لاړو. هی وینټ دیئر ونس اگین، یعنی هغه یو ځل بیا لاړو هلته. اگینسٹ خلاف، د چا خلاف. هی از اگینسٹ می، هغه زما خلاف دی. هی از اگینسٹ می. هی آلویز ٹاک اگینسٹ می، هغه همیشه زما خلاف خبرې کوي. He always talk against me. The always مطلب دی همیشه، هر وخت. اور سینٹینس مطلب دی چې هغه همیشه زما په سر خبرې کوي، ما په سر خبرې کوي، یا زما خلاف خبرې کوي. Also هم، د also مطلب دی هم. لکه پښتو کې چې مونږ وایو دا هم، یا هغه هم په دې کیس کې شامل دی، هغه هم دا کار کړی دی. ما هم روټۍ خوړلې ده، نو په انګلیش کې د دې لپاره استعمالیږي آلسو. اگزامپل ته وګورئ آی آلسو ډونټ لایک هیم، زما هم هغه نه دی خوښ. پښتو کې چې مونږ دا لفظ استعمالو هم، په انګلیش کې د دې لپاره دغه لفظ استعمالیږي آلسو. آی آلسو ډونټ لایک هیم، زما هم
هغه نه دی خوښ که چېرته د دې سنټینس نه مونږ آلسو لریکو نو دا به شي آی ډونټ لایک هیم او مطلب یې شو چې زما هغه نه دی خوښ خو که آلسو ورکې استعمال کړو نو مطلب یې شو چې زما هم هغه نه دی خوښ اوے فرام د اوے فرام مطلب دی نه لرې لکه پښتو کې چې مونږ وایو د سکول نه لرې د جومات نه لرې لکه سکول د دې ځنه دومره لرې دی جومات د دې ځنه دومره لرې دی بازار د دې ځنه دومره لرې دی نو په انګلیش کې بیا هغې لپاره دغه ځای دغه لفظ استعمالیږي اوے فرام فار ایگزامپل اټ از 2 km اوے فرام هیر دا د دې ځنه 2 کیلومیټره لرې دی تاسو داسې په باره کې خبرې کوئ د یو ځای په باره کې او ته داسې ویل غواړئ چې دا ځای نه دی د دې ځنه 2 کیلومیټره لرې دی د 2 کیلومیټره په فاصله کې دی نو ته په انګلیش کې داسې ویلی شي اټ از 2 km د km مطلب دی کیلومیټر اوے فرام هیر دا د دې ځنه 2 کیلومیټره لرې دی بیسایډ د بیسایډ مطلب دی نږدې ما سره نږدې هغه سره نږدې دیوال سره نږدې فار ایگزامپل ډونټ سیټ بیسایډ هیم هغه سره نږدې مه کینه ډونټ سیټ بیسایډ هیم هغه سره نږدې مه کینه وای ډونټ یو سیټ بیسایډ می ته ما سره ولې نږدې نه کینې یا ما سره ولې خوا کې نه کینې وای ډونټ یو سیټ بیسایډ می بل لفظ دی بیسایډس چې په اخره کې ایس راشي نو دې معنی بدلې شي دې مطلب دی علاوه یا بغیر ستانه بغیر ستانه علاوه یا د هغه نه بغیر د هغوی نه بغیر فار ایگزامپل بیسایډ هیم د هغه نه بغیر بیسایډ هیم د هغه نه بغیر یو مم نه دی خوښ یو سره مم نه لګي بیسایډ یور برادر ستا د ورور نه بغیر نور یو هم د کار نه دی بیسایډ بیسایډز یور برادر سوری دې په آخر کې ایس دی نو دا بیا بیسایډ نه وای دا بیا وای بیسایډز او دې مطلب دی علاوه یا بغیر بٹ د بٹ مطلب دی خو لکه پښتو کې چې مونږ وایو زما خوښ دی خو ډیر ګران دی زه غواړم چې هلته لاړ شم خو پیسې را سره نشته فار ایگزامپل د سوپ از ټیسټی بٹ دیر از مچ سالٹ ان اٹ وی سوپ مزیدار دی ډیر ذائقهدار دی خو په دې کې مالګه ډیره ده کله چې مونږ په پښتو کې خو وایو په انګلیش کې د هغې لپاره بٹ استعمالیږي د سوپ از ټیسټی سوپ ډیر ذائقهدار دی ډیر مزیدار دی دې پسې دی بٹ د بٹ مطلب دی خو بٹ دیر از مچ سالٹ ان اٹ خو په دې کې ډیره مالګه ده ډیر تریو دی آی فیل لائک ګوئنگ دیر بٹ آئی ڈونٹ ہیو منی زما زړه کیږي زړه مې غواړي چې هلته لاړ شم چکر ووم خو پیسې را سره نشته آی فیل لائک ګوئنگ دیر د آی فیل لائک مطلب دی چې زما زړه غواړي زړه مې کیږي ګوئنگ دیر بٹ آئی ڈونٹ ہیو منی خو پیسې را سره نشته فرام نه د دوو کالو نه د دریو کالو نه د سکول نه کله چې مونږ په پښتو کې داسې نه ویل غواړو یو خو دی نو هغه نه اگزامپل ته وګورئ خپله وی پوه شئ فرام سکول د سکول نه فار ایگزامپل تا ته څوک وایي چې د کم ځای نه رالی نو ته ورته ویلی شي زه د سکول نه رالم فرام سکول آی کیم فرام سکول زه د سکول نه رالم آی کیم فرام سکول Where did you come from? Tere kam zaina rali. Where did you come from? Tere kam zaina rali. Zo umid kam chi pa from mane bata so pushi vestai. Far da para. Star para. Da haga da para. Da desa khabar da para mung pa english ki bia far istemal ho. For example, it is for you. Da star para de. It is for you. دا ستار پاره دی لیٹ ناوخته ناوخته کیدلو لپاره په انګلیش کې لیٹ استعمالیږي خیر مونږ په پښتو کې هم داسې وایو چې زه لیٹ کیږم ته ډیر لیٹ رالی خو دا د انګلیش لفظ دی مطلب یې دی ناوخته اټ از لیٹ ناوخته دی اټ از لیٹ ناوخته دی اټ از ګیټنګ لیٹ ناوخته کیږي اټ از یا اټس د دواړو یو مطلب دی اټس ګیټنګ لیٹ نا وخت کیږي بیکاز د بیکاز مطلب دی ځکه چې آی ڈونٹ لائک هیم بیکاز
He is aggressive. The دی سینټینس مطلب دا دی چې زما هغه سره نه لګي، زما نه دی خوښ، ځکه چې هغه په معمولي معمولي خبره باندې جنګونه کوي، لانجې کوي. آی ډونټ لایک هیم، زما هغه نه دی خوښ، زما ورسره نه لګي. بیکاز، ځکه چې هی از اګریسیو، هغه په معمولي خبرو باندې جنګونه او لانجې کوي. اګریسیو ویل کېږي هغه کس ته چې هغه په معمولي خبره باندې جنگ لانجې ته تیار ناست وي، هر ټیم بس جنگ په بایه اخلي. اګریسیو. آی ډیډ ناټ آسک هیم بیکاز هی واز اینګری، مطلب یې دا چې ما د هغه نه پوښتنه ونه کړه ځکه چې ډیر په غوسه و. آی ډیډ ناټ آسک هیم، ما د هغه نه پوښتنه ونه کړه. بیکاز، ځکه چې هی واز اینګری، هغه په غوسه و. بیهایند، شاته. د سکول شاته، د جومات شاته، د دیوال شاته، د بورډ شاته. فار ایگزامپل، اټ از بیهایند د سکول، دا د سکول نه شاته دی. اټ از بیهایند د سکول، دا د سکول نه شاته دی. اوس دا هر څه کیدلی شي. هی از سټینډنګ بیهایند د بس، هغه د بس شاته ولاړ دی. هی از سټینډنګ بیهایند د بس، هغه د بس شاته ولاړ دی. اونلی، صرف. The only مطلب دی صرف. فار ایگزامپل، گیو می اونلی ون منٹ، ما تو صرف یو منٹ راکا، بس یو منٹ کی تیاری گم بس دار عالم. گیو می اونلی ون منٹ، ما تو یو منٹ راکا. اونلی ون، صرف یو. اونلی ون، صرف یو. گیو می اونلی ون چانس، ما تو صرف یو چانس راکا، یو موقع رات راکا. گیو می اونلی ون چانس، ما ته بس صرف یو چانس، د چانس مطلب دی موقع، ما ته یو چانس راکا. انټل، تر سو پورې چې، د انټل مطلب دی تر سو پورې چې، لکه پښتو کې چې موږ وایو زه هلته نه ځم تر سو پورې چې دا کار نه وي شوی، تر سو پورې چې هغه دلته نه وي راغلی، تر سو پورې چې ما ته پیسې نه وي ملاو شوي. فار ایگزامپل، یو کانټ ګو آؤٹ انټل یو فینش یور ورک، ته د هغې پورې بهر نه شي تللی تر سو پورې چې تا خپل کار مکمل کړی نه وي. فار ایگزامپل، تاسو یو ماشوم ته ویل غواړئ چې ته تر سو تر هغې پورې بهر برانه ونه وځي، لوبې برانه ونه کړې تر سو چې تا خپل هوم ورک مکمل کړی نه وي. نو په انګلیش کې ورته تاسو داسې ویلی شئ، یو کانټ ګو آؤٹ انټل یو فینش یور ورک. یو کانټ ایټ ایټ انټل یو واش یور هینڈز، تر هغې بیرانه ونه خوري تر سو چې تا لاسونه نه وي وینځلي. یو کانټ ایټ ایټ، و ته دا نه شي خوړلی انټل یو واش یور هینډ، تر سو پورې چې تا لاسونه نه وینځلي، دې ته برانه ګوتې بیا ونه سي. فارورډ، اخرنی لفظ دی فارورډ، او دې مطلب دی مخکې. لکه تاسو به کتلي وي خلک وایي دا میسج در سره فارورډ کا، دا میسج دا پیغام اپلانکی ته فارورډ کا، په میسنجر باندې په واتسایپ باندې، دا ډیر زیات ضروری لفظ دی. فارورډ مطلب دی مخکې. سینڈ ایٹ فارورډ، دا مخکې ولیگا. سینڈ ایٹ فارورډ، دا مخکې ولیگا. اینڈ ناو هیر از دی اینڈ آف اور ٹوڈیز لیسن، او زه امید کوم چې دا ویډیو به تاسو ډیره خوښه شي وي. په دې کې چې کوم الفاظ او جملې وو دا ډیر بنیادی دي، ډیر عام دي، زموږ هر ټیم ورته ضرورت وي او زموږ په کار راځي. بس تاسو صرف دومره به کار دی چې دا ځان سره په کاپی کې ولیکئ، دا ټول ځان سره نوٹ کړئ، ځکه چې دا بس تاسو ډیر په کار راشي. او که چېرې تاسو زده کول غواړئ د انګلیش ګرامر، ټینسونه، د 4000 اسینچل انګلیش ورډ کوم کورس موږ سٹارٹ کړی دی، او چې ډیر څه زده کول غواړئ نو زموږ په چینل باندې بالکل موجود دي. دا غي لینک به تاسو لاندې په ډسکرپشن کې د دې ویډیو نه لاندې او یا په لومړني کمنټ کې به تاسو ته ملاو شي. مننه.